په خیر خدای دې وکړي چې راته روغ جوړې. زه سجاد پښتین د کوز دیر پی ډی ایم کوارډینیټر یو ځل بیا تاسو ته مخاطب یم. دا وخت د خیبر په تاریخي خاوره باندې موجود یم. بیگانه د پښتون قومي عدالت جرګې ته باقاعده طور اجازت میلاو شوې ده. خلک ډېر په لوی تعداد سره روان دي، روډونه خلاص دي، هیڅ ټینشن نشته. رې زموږ ډېر ځوانان رسېدلي دي، د دیر مشران هم رارسېدلي دي. ټولو ته خواست کوو چې لارې خلاصې دي، هیڅ تکلیف به تاسو ته نه وي. دلته ښه ډېر په منظم ډول باندې انتظامات روان دي. تاسو ټولو ته خواست کوو چې د خیبر تاریخي خاورې ته زر تر زره ځان راورسوئ، چې څومره مشرانو ته زمونږ دعوت رسېدلی دی یا څومره ته نه دی رسېدلی، هغوی نه خواست کوو چې هغه ټول د خیبر تاریخي خاورې ته راورسي. مونږ د خیبر په تاریخي خاورو باندې به ستاسو مېلمستیا هم کوو، او د خیبر په تاریخي خاورو باندې به د پښتون قومي عدالت جرګه ډېر په منظم انداز باندې پیش کوو، او ډېرې ښې پرېکړې به کوو. ډېره زیاته مننه، خدای مو آباد لره، خدای دې راته ژوندی لره.